اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه تاسو پته ربي زمونږ د ځنګل کې د کومه کمیونټي ده او دا خلک چې پکې سرکاري دغه باندې دي، نو دا کمیونټي په سرکاري دغه کې زه پکې هم آیسته هم په یو عہده باندې پای کې زموږ کې ډېر ښه کسان دي، زه پکې د بر کلي دي، سره ډاګۍ دي، بیا پکې ځینې د مینس کلي دي. نو نن راغلي وو فارسټ والا دلته چې کوم اوس بابو زموږ لګېدلی دی، نو هغې د اوسکۍ دپاره خاص یو پیکیج راوړی دی چې په اوسکۍ کې موږ د فارسټ د طرفه دا د ایم پی ای ایم این ای دا د دې طرفه نه دی، نه د چیرمین د طرفه دی، نه دا نور داسې دغه پکې انوالي په دې کې صرف د فارسټ د ډیویژن د طرفه دی. نو هغه وایي چې یاره موږ د اوسکۍ دپاره خاص کر یو پیکیج راوړی دی، تقریبا په دې کې 15-16 ډنډان دي چې موږ به دا که تاسو وګورئ نو زموږ د اوسکۍ د غر له ټوټل په تور پیپ کې اوبه راغلي دي او هر چا تور پیپ کې شی رارسولی دی، نو اوبه ډېره زیاته په کمېدو ده په غر کې. نو هغو بیا دا کوشش کړی چې یاره ځنګل دی او زموږ په دې دغه کې خو غر کې ځنګل هم دی، ونه پکې ډېره زیاته ده، نو دلته مرغۍ هم ډېره ده، نو د هغو ته د اوبو ډېر زیات مسایل دي. نو د هغې دپاره هغو 15-16 ډنډان کم چې ورته موږ ډنډې وایو، نو د اوسکۍ دپاره خاص کر پیکیج کې اچلي دي فارسټ والا چې موږ به 15-16 ډنډان دغه کوو چې هغه به د کومو چینو سره دغه کوو، یا په دې خوړونو کې جوړو بره چې کم دي او لاندې نه کم چې بره ځنګل کې د خوړګۍ مړګۍ راوتي دي دې ته به جوړوي. نو انشاءالله پای باندې په دې میاشت کې کار روانوي، اوس د اختر دا چوټیانې چې ختمې شي په دې له بعد پای باندې کار چالو کوي، او انشاءالله دویمه به کې دا دغه زمونږ چې کوم سابقه ناظم صاحب او هارون رشید هغو چې په کم وخت کې کم خپل ډیم کم جوړ کړی وو، نو د هغې د دغه لپاره ریفیرنګ لپاره ورته ما هم دغه وکړو چې یاره دا ریفیر که بیرته پای کې الګ ځای د ګران شوی دی چې هغه ریفیر کړي. انشاءالله دا زموږ د اوسکۍ دپاره به ډېر ښه یو د دغه دپاره د اوبو د جمع کولو لپاره چې زموږ د چینې مینې او اوبو کې غر کې ډنډان ولړي، نو دغه ټولې اوبه دي لاندې به راځي ښکته کویانو ته او دغه کېږي به زموږ چینې به هم دغه اوبه به دغه کېږي سیده به زموږ له ډېرې اوبه به زموږ دغه ته نه ځي چک درې سیند ته او ښکته علاقو ته به نه ځي، دلته به ډنډ پرتې دا خو زموږ قیمتي اوبه ده دلته غر کې چې په کار یې زموږ سره ډنډان دلته ډېر د دنیا ډنډان دی او موږ سره دا پرتې وې موږ جمع کولې، نو هغه ټولې څنګه بارانونه وشي او دغه وشي زموږ ټوله اوبه لاړې شي په د چک درې په سیند باندې ښکته لاړ شي، ښکته خلک به بیا مزې کوي. نو به یې چې د دې له موږ پیدا والو د خپل ډنډانو له او ډنډان ورته جوړ کړو، بیا پرې څوک پټي کوي او که بیا پرې څوک شوتل کوي او که جوار کوي او که هر څه کوي. نو تاسو وګورئ زموږ دا پرې سکل د غنمو دغه ډېر زیات خراب دی، چې په کار دې دپاره ټوبیلې وې دې دپاره زموږ په کار دی چې یاره قوم راپاسي او هغه ډیم جوړ کړي او ښه اوبه دې میدې ته واړوي چې خپل فصل پرې آباد کړي. ځکه چې رانوا وخت کې ګورئ د اوبو مو ځکه چې هر تقریبا بابل سروې شوی دی چې یاره 7000 دي که 8000 د دې د کاټګرۍ له واله او د دغه پورې د وچخړي پورې 8000 ټوبیله دي که 7000 دي که څو ټوبیله جوړ شو، نو دا اوبه خو سره وځي بار ته او دغه خوړونو ته وځي او ځي د مخې څه. نو د دې د سټور کولو لپاره څه بندوبست زموږ دغه په کار دی انشاءالله چې موږ ته وبکې پیدا د اوسکوالو ته خاص کر که بیا د پټو دپاره یوز کوي او که د هر څه دپاره انشاءالله په دې باندې په دې ډنډانو باندې به اوس د اختر د چوټیانې چې څنګه ختمېږي نو دا به موږ په دې باندې به کار شروع کوو. والسلام.